الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اقتربت الساعة وانشق القمر، وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا والساعة كهاتين. زما قابل احترام رونو الإسلام، رسول الله صلى الله عليه وسلم د رب الكائنات یو عظیم احسان او مهرباني وا چې الله مونږ تاسو ته رسول جوړ کړی را لېږلی و. هغوی هر خیر او فایده د فائدې حاصلونکو لپاره، د خیر د تلاش کوونکو او ګټونکو لپاره نه ده پریښي، مګر هغې خپل امت ته بیان کړي او د هغې د حاصلولو ترتیبات یې ورته ښودلي. او داسې یو شر نشته چې د هغې نقصان دنیا کې یا آخرت کې مونږ تاسو ته راپېښېږي، مګر د هغې نه مونږ تاسو منع کړي یو، او د هغې نه د ځان ساتنې ښایسته اصول او آداب یې راته ښودلي دي. من جمله دغه عظیمو خیرونو نه چې د هغې نشاندهي د الله رسول صلی الله علیه وسلم کړې ده، یو دا چې مونږ تاسو یې په دې باندې خبر کړي چې قیامت را رسیدلو او راتللو نه وړاندې د هغې څه علامات بلاول راځي، او دغه علامات یې مونږ تاسو ته د الله د وحي د رب الکائنات د وینا او فرامین مرنا سره پیش کړي، چې په دغه کې یو عظیمه غوښتنه خو زمونږ ستاسو ټول اهل اسلام نارینه او زنانه نه د دې خبرې ده چې څنګه مونږ تاسو الله باندې ایمان لرو، د الله پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې ایمان لرو، نو دغه شان هغه ارشادات او فرامین د رب العالمین یا د رسول امین صلی الله علیه وسلم چې هغه مونږ تاسو له خبر د بعضي مغیباتو نه راکوي چې وروستو دور کې به داسې کېږي او داسې به کېږي او داسې به کېږي، په هغې باندې یقین لرل چې واقعي دا دغه شان کېدو والی دي، د هغې د رښتینوالي عقیدت لرل، د هغې د حقانیت عقیدت لرل، دا لومبنۍ غوښتنه ده چې زمونږ ستاسو نه کېږي. او دا زمونږ ستاسو د ایمان بالغیب د جملو نه یو شعبه ده، یو حصه ده. او عزتمندو، د دغې علاماتو د دغې نشاناتو قبل از وقوع خبر ورکول د امام الانبیاء علیه السلام برحق او سچ رسول کېدلو دلایلو نه دلایلم دي، ځکه په روی زمین باندې داسې یو علم، داسې یو آله، داسې یو وسیله او ذریعه د وحی الهي نه بغیر نشته دی چې د دغې راروان احوالو صحیح ټیک او درست د هغې معلومات مونږ تاسو په هغې فراهم کو، حاصل کو. دغه معلومات که صحیح او درست او یقینی او رښتیا د حقایقو سره برابر واقع کېدو والا
معلومیږي نو هغه د الله په وحي باندې معلومیږي او وحي رسول نه علاوه بل چاله نه راځي. نو دغه علامات د رسول الله صلی الله علیه وسلم برحق سچ رسول کې دعا د الله هم دي، براهین قاطعه هم دي. او په دغه کې یو عظیم خیر مونږ تاسو ته د دې خبرې پروت دی چې هغه علامات را رسیدلو نه وړاندې وړاندې د هغې نه د تحفظاتو لارې مونږ تاسو ولټو تلاش چې څنګه مونږ تاسو د هغې نه د بچ کیدلو وس لرلی شو، توان طاقت لرلی شو، یا هغې موقع کې مونږ تاسو له څه کول پکار دي، په کم آداب باندې عمل پیرا کېده پکار دي چې مونږ تاسو نه ایمان د لاس نه ورکو او نه خسران او تباهی ته ځان وردیکه کو، بچ شو د داسې قسم عواقبو او ناکار انجامونو نه. رسول الله صلی الله علیه وسلم د قیامت مونږ تاسو ته دوه قسمه نښې ښودلي دي. یو قسم دسی دی چې هغه بالکل قریب واقع کېدو والا او یو د هغې نه مخکې مخکې اوقاتو کې راتلو والا، چې هغې کې بیا ځینې داسې دي چې هغه د نبی صلی الله علیه وسلم زمانه کې واقع شوي دي، پوره شوي را رسیدلی دي، او ځینې بیا داسې دي چې د هغې بیا وروسته زمانه کې انتظار و. صحیح حدیث کې دا راغلی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی انا والساعت کهاتین، زه او قیامت منګه دواړه دا رنگیو، دا دوه ګوتې مسواکۍ او دا منځنۍ ګوتې. نبی علیه السلام داسې اشاره کړه، صرف دونه دا عزت لکه دې منځنۍ اوږدې ګوتې په اندازه لږ مخکې راوتلی یم، او قیامت ما پسې لکه دې مسواکۍ ګوتې په شانتې لږ وروستو را روان را رسیدو والا دی. نو در رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی جوړېدل او د هغه دنیا ته راتلل دا د قیامت قریب ترین را رسیدلو علاماتو نه ده. ځکه کورئ تاسو سوچو کې الله آدم علیه السلام هم دنیا ته رالېږلی او نبی ته جوړ کړی و، بیا هغې پسې نسل انساني الله عز وجل په دنیا باندې خور کو او دنیا یې آباده کړه په هغې ان تر دې چې نوح علیه السلام د الله لومبنی رسول په دنیا باندې وګرځېده. خو لاکن عزتمند او قیامت هغې کې چا پسې مرانغې، ځکه ورپسې نور پیغمبران راتلو والا انتظار و هغې ته، نور امتیان راتلو والا امم انتظار و هغې ته. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې تاسو او یا یم امت یې د مخکلو امتونو په ګنتۍ حساب کې، زمونږ تاسو نه یو کم او یا امتونه په دنیا باندې مخکې تیر شوي دي، او مونږه د هغې ټولو نه پسته آخرنی او یا یم امت راغلی و دنیا ته. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی تاسو د دغې ټولو راغلو امتونو آخرنۍ امت یې، د دې امت نه پسته بل امت راتلو والا نشته، او تاسو په دغې تیر شو ټولو امتونو کې د ټول نه بهتر امت یې، د دې امت په شان بل بهتر امت مخکې تیر شو کې نشته. او دا یې فرمایلی وو چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم امت آخرنۍ امت دی، نبی علیه السلام آخرنۍ رسول دی، نو دا ښکارا دلیل شو چې دی پسې بیا ورپسې بل امت او پیغمبر راتلو والا چې نشته، نو څه پسې راځي؟ قیامت پسې راځي. د دې امت چې کومه زمانه الله ټاکلې په خپل علم او تقدیر کې، د هغې انتها ته رسیدو سره بیا ورپسې قیامت دی، بل امت پکې نشته، بل رسول پکې نشته، بل نبی راتله والا پکې نشته. او دارنګه الله عز وجل قرآن کریم کې فرمایي اقتربت الساعة وانشق القمر،
قیامت ډیر رانیستی شو او سپوږمۍ چې د هغې د چودلو دا علامه دا یو نږدې راتللو علامه د قیامت وه نو هغه م وشلېده په منځ باندې دوه ټوټې شوه د سپوږمۍ دوه ټوکړې کېدل دا حقیقتا واقع شوي او دې حوالې سره امام بخاري رحمه الله امام مسلم رحمه الله امام بهقي رحمه الله او دارنګ امام ترمذي نور ګڼ شمېر محدثین کرام احادیث مبارکه د ګڼ شمېر صحابه کرام نه را نقل کوي لقد انس ابن مالک رضی الله عنه عبد الله ابن عباس رضی الله عنه عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه جبیر ابن مطعم رضی الله عنه او د نور ډیر شمېر صحابه کرامونه محدثین کرام دا واقعا را نقل کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزې سره کوم وخت چې مشرکینو د نبی علیه السلام نه مطالبه وکړه چې ستا د نبوت رښتینوالی حقانیت به مونږ اله تسلیم کړو چې ته دا سپوږمۍ مونږ ته دوه ټوکړې کې نو د نبی علیه السلام په دعا او بیا د الله د طرفه په امر سره چې هغې کومه اشاره کړې وه هغې سره الله عز وجل سپوږمۍ دوه ټوکړو باندې تقسیم کړه نو انشقاق قمر چې دا د قیامت علاماتو نه یو علامه وه دا هم واقع شو او د نبی علیه السلام رښتینوالی د نبوت هم پې ثابت شو او د قیامت قریب را رسیدلو دلیل هم پہ ښکاره شو خو الله عز وجل د هغه مجرمینو حال بیانوي چې کومو دا مطالبه د دې معجزې لیدلو کړې وه د هغې حال بیا څه و وان یرو آیة یعرضو الله وایي که دوی داسې غټه نښه م وویني نو مخ تې اړی د هغې تقاضا منلو له تیار نه وي ویقولو او دا خبره کوي سحر مستمر چې دا جادو دی ډېر پوخ جادو داسې بدبخته یي ځینې انسانان هغې ته د هغه خلکو خبره چې هغه ډېره په ژوند او ګمان او تخمیناتو باندې بناوي بلکه ډیر کرتی داغي په خبرو کې یقیني شواهد سره دروغ نیوي شوی وي د هغه چا په خبره خې یقین کوي او د هغه چا په خبره باندې شک کوي تهمت لګي چې داغي په خبرو کې په عمر بر کې یو خبره کې دروغ نه واقع شوی هغه قصدن خوسکه چې خط ان هم دروغ نه وای دروغ و نزان مکمل ساتون کی پاک بندگان دا اللہ اغا انبیاء علیہ السلامی دا اغی پا خبرو بانی دا دروغ و تحمت لگئی الٹا سیدھا خبر کئی چیرہ دا خود جادو دے او بیا پوخ جادو دے دا معجزہ ندا عزت مند و سوک چی دا کبر انتہا تاو رسی دا عناد او دا لوئے انتہا تاو رسی ناغت بیا دا اللہ دا پیغمبر دا لاس معجزی کارا کی دا ہم کارآمد او فائدہ مند نوی خدا بلا نخوا دا قیامت قریب را رسیدلو عزت مندو دا غشان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پاغ نشاناتو کی چکم دا قیامت قریب را روان دی آغی کی یو نخوا آغا دا گر سولی دا چی علم با دا خلق نوچت شی امام بخاری رحمه اللہ دی متعلقہ حدیث مبارک را وڑی ان يرفع العلم ويثبت الجهل چه علم بوچت شي او جهالت به داغي پزي باندې ثابت پاتې شي د علم چتېدل په ډیرو طریقو باندې دي یو روایت اغا امام بخاري رحمه الله فرما راولې دي چې ان الله لا يقبس العلم انتزاعا الله دا علم د خلقو د سینونو پر اخکلو وباسلو سره د خلقو نه لری کینی وباسي لیکن یقبض العلم بقبض العلماء علم چی اللہ دا خلق ناخلی ندو علماء کرام حق پرستو پا وفات سریتی اخلی لوی لوی علماء اگا وفات او دا غین دا غی وقت خلقو دا اللہ دین سیلا پورا نی حاصل کرے نو کم علم چی دا غوی پسینو کی آغی سرو اگا دا غی سر قبرونو تلالے کشو خو خلقو دا غینا فائدہ اگا شانوانا خستا سنگ چی تیا خستل پکارو دی حدیث کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو خواہ دا قیامت علامہ بیانی چی آغا زمانہ دا قیامت قریب اگے کہ با علم پا خلقو کے کم شی جہل با دا آغی مقابل کی زیاد شی
خو بل خواته تعلیم هم راکئ چې علم مه ورکوئ په خپله معاشره کې. کوم اهل علم حق پرسته چې الله تاسو له درکړي دي د هغې نه فایده واخلئ، د الله کتاب ته زده کوئ، د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرامین ته زده کوئ، د الله د وحي علم ته حاصل کوئ، د وحي په رڼا باندې ځان هم منور کوئ، عقیدې هم منور کوئ، اعمال او عبادات هم منور کوئ، معاشره او کلی او وطن هم پې منور کوئ، او دنیا هم پې روښانه کوئ، چې جهل د هغې په ځای باندې ځای ونه نیسي. خو چې کله ته د علم رڼا لګولو او خورولو کې سستي او بې همتي کې، نو ضرور خبره ده چې بیا به جهل خپل تیاری خورئ او هغه به په دې اطراف عالم قابض کېږي. نن سبا چې موږ تاسو وګورو یقینا ډېر زیات علم کم شوی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي حتی اذا لم یبق عالما، داسې وخت به وي بیا راشي چې عالم به یو هم پاتې نشي. اتخذ الناس رؤوسا جهالا، خلق به بیا ځان له قیادت او مشرۍ دپاره کوپړۍ نیسي. رؤوس سر د رأس جمع ده، رأس دې کوپړۍ او سر ته وایي، مطلب دې مشر نم تعبیر په سر سره شوی دی. مشر هم د قوم دپاره داسې وي لکه سر د بدن دپاره، نو دوی به داسې مشران او سرونه په ځان مقرری چې هغه به جاهلان وي، دا الله و رسول تعلیمات و علم به ورسره نه وي. فسئلوا، نو د هغې نه به پوښتنې کېږي. فافتوا، نو هغې به فتوې ورکوي. بغیر علم بې علمه، نه به د قرآن حواله ورسره وي، نه به د رسول الله د فرمان حواله ورسره وي. بې علمۍ جهل باندې به فتوې وي. فدولوا و ادولوا، نو خپله به هم گمراه وي او نور خلق به هم گمراه کوي. الله دې د داسې حال نه محفوظ وساتي، او د دې نه د حفاظت بهترینه قلا دا ده چې د علم حلقات باید چې موږ تاسو باندې منور وي. کم ځای د قرآن و سنت درسونه کېږي، موږ تاسو باید چې په خپل 24 ګنټې ټیم کې هغې له وخت ورکو او په ځان باندې درسونه اورېدل لازم کو. څونه چې د علم سره زموږ ستاسو وابستګي وي، هغو نه به زموږ ستاسو د زړه نه، زموږ ستاسو د بدن او د اعمالو نه د جهل تیاري وځي، هغو نه به زموږ ستاسو کورونه په رڼا د علم منور کېږي انشاءالله. دې به کوشش کوو، خو لاکن دا هم ورسره واضحه شوه چې قیامت قریب کې به جهل زیاتېږي او علم به کمېږي. اوس هغه حالات که موږ ګورو، نو یقینا ډېر زیات جهالت عروج باندې دی. بله نخا، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې داسې وخت به راشي، ظهرت القینات، چې لوبې ویونکې ښځې دا به ډېرې زیاتې شي. موږ تاسو اوس وګورو ډمانې څونه زیاتې شوې دي، ګانه ویونکې ښځې او سړي الکان څونه زیات شوي دي. او یو روایت کې دا هم راغلی دي، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې د دغې شان خلکو په سرونو باندې با دا ګانې بجانې ویلې کېږي، تمبولونه به پرې والې کېږي. که موږ تاسو اوس د هغې ظاهري مصداق ګورو، نو ته به ویې لکه چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم دې موقع کې په دې دنیا کې ولاړ دی او هغه حالات یې هغه وخت کې کتل او د خپلو چشمدید لیدلو نه خبر ورکو خلکو له. دې سرونو باندې دا تمبولونه وخل کېدل، باجی وخل کېدل په مخکې زمانو کې د چرته ډېر غټ معتبر خلکو چې هغې سره به ډېره پیسه وه، وسایل به و، هغې به ډمان ډمانې راوستې وې او ځان ته به یې ګډولې، نو هغې کې په هغه کم معتبر مشر باندې به تمبل والی کېده، باجی به والی کېدې، د هغه سر ته به دا دوکړۍ باجی وې، هر چا ته به دا سهولت فراهمېده نه. خو نن سبا که موږ تاسو وګورو، دا شیطان کار دونه کړی دی چې ګاډو کې د یو کس سر چې کوم ځای سره لګي هغه تکیا والا د سر ځای بل ته پکې سکرین لګولی وي، په ټوډیانو کې، په ډایوو کې، او دغه شان په جازونو کې، او په نورو ګاډو کې په هغې کې دغه شان سلیما خلکو ته لګېدلي، او هینډ فریانو سره خلک چې کوم دی په خپلو غوږونو کې ځان ته ګانې بجانې اوری، بلکل نور بدن ته هغه آواز نه راځي، صرف سرونو سره هغه دوکړۍ باجې او څه چې وي هغه ورته غږېږي. ناشنا د رسول الله صلی الله علیه وسلم رښتینوالی او د هغې حقیقت سره د نبی علیه السلام د خبرې درستوالی تاسو وګورئ،
دا خبر چې دا الله پیغمبر ورکړو نو په وحی یې ورکړو او زکه په وحی ورکو چې دا الله رښتینی رسول او زکه خو دا خبر هم رښتیا واقع شوی تاسو ګورئ دا غشان رسول الله صلی الله علیه وسلم بل نه خدا هم بیان کړی دا چې په داسې وخت کې به امانتونه ذمہواریو کې خیانتونه ضایع کېدل بربادېدل شروع شي رسول الله صلی الله علیه وسلم یو مجلس کې ناستو ملګری راغی امام بخاری نے مولا روایت راوړي تپوس ته کوي چې دا قیامت به کله راځي یا رسول الله نو نبی صلی الله علیه وسلم او تو فرمایل اذا زیعت الامانه فانتظر الساعه کله چې امانت برباد شو نو دغه وخت کې تبیا د قیامت انتظار کوا اغیت تپوس کوي یا رسول الله دا امانت بربادیدل څه مطلب دی ورته جواب کوي اذا وسد الامر الى غير اهله فانتظر الساعه کله چې نا اهل تکارونه اوس پارل شي نو دغه وخت کې بیا ته د قیامت انتظار کوا اوس ته مونږ تاسو وګورو دا ذمہواری منصبونه هم عموما نه اهلو ته ملاویږي دار چا چې څونه په غلا باندې وس برېدې شي نو په هغې کې کمی نه کوي او کام چوری خو په ټولو کې تقریبا واقع ده الا ماشاء الله چې خپله ډیوټي وظیفه کې غلا کول کام چوری کول دام د نااهله کېدلو یو دلیل او علامه ده او امانت خو د چا سره که چا کېښودو نو ډیر کم بندگان د الله به داسې عمومي چې هغه ستا امانت شوی شی یا امانت شوی خبره هغه تاله محفوظ وساتي او بیا یې په ټیم باندې تا ته ادا کړي امانتونو د خبرو کې خیانت د چغل خورۍ په وجه باندې دونه ډیر شوی چې معاشره او کلی د هغې د لاسه برباد او تباوي او امانتونو د مالونو کې هغې کې هم چې کم دی ډیر خیانتونه بلکې امانتونه د عزتونو که د چا د چا سره راغلي دي تر ماشومانو پورې هغې سره څونه خیانتونه نن سبا په معاشره کې روان دي الله دې زموږ ستاسو په حال باندې رحم وکړي هر حال کې په امانتونو کې خیانت راغلی دی بل علامه نبی صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی وه چې د دروغو گواهان به ډیر شي شهادت الزور دا د هلاکت او تبایو نه ده یو واقعه به تا لیدلی نه وي ته به ته خبر نه وي تا سره به د هغې شرعي څه ثبوت نه وي او بیا به هم گواهی ورکې په څه بنیاد اسې د ډلې درنولو لپاره په دروغ به قسم طلاقم کوي په دروغ به چې کوم دی هر قسم خبره کوي ایس معلومات پورته نه کوي عزتمندو دام د قیامت د علاماتو نه ده او د الله حبیب صلی الله علیه وسلم چې کله دا خبره بیانوله چې د هلاکوونکو ګناهونو نه یو ګناه هغه شهادت الزور دی نو هغه وخت کې تکیاوالی ورانیغ شو ویوی الا وقول الزور الا وشهادت الزور بار بار دا خبره وکړه خبر شي خلکو د دروغو وینا خبر شي خلکو د دروغو گواهی ورکول دا ډیر عظیم جرم دی ته خو به ټیک دا ډله ټپله خپله یا خاندان خپل هغې لپاره به دروغ ووایې دروغو گواهی به وکړي خو د الله رب العالمین بارګاه کې به بیا سکې دلته به ته د خاین نه وکالت وکړي خو د الله په بارګاه کې به بیا ستا خلاصوونکی څوک وي لږ دغې ته هم سوچ پکار دی دغه شانتی عزتمندو رسول الله صلی الله علیه وسلم پاغه نخو کې یو نه خدا خودلی دا چې دا سی وخت براشي چې پاغه کې با امین انسان بانی د خائن ګمان کیږي چې دا خیانتګر دی او په خائن بانی با د امانتدار ګمان کی او نن سبا هم دغه شانته کې معاشره ده چې کم څوک د معاشري خیرخوا او د هغې دپاره غمجن او درمند او جړېدونکی دی یا خیرخوا د یو فرد دپاره دی هغه باندې د خائن ګمان کیږي او چې کم بدخوا وي خو لاکن باغونه ښایسته ده ته جوړ کړل او سرو شنو خبرو باندې خوشحاله او دلاسه کړي الټه درله بیا کندم کني عزتمندو دا زموږ ستاسو هغه زمانه ده چې د الله د حبیب دا خبره به کې د نور غوندې روخانه واقع شوی دا چې خائن ته خلق د رښتیا او امین ګمان کوي او امانتدار پکې خیانتګر ښکاری خلکو ته رسول الله صلی الله علیه وسلم بل نه خدا بیان کړی دا
چې داسې وخت به وي چې هغې کې به جوماتونو کې چغې او اوازونه اوچت شي. نن سبا که موږ تاسو وګورو په جوماتونو کې د دنیا خبرې په څونه انداز باندې کېږي، په جوماتونو کې پردی سپکې او خپلې درنې څونه ویلی کېږي، او بیا لا په جوماتونو کې بدعي طریقو سره اوازونه هغه څونه اوچتول کېږي. کله د ذکر په نامه باندې د الله په نامه کې تحریف کوي، هو هو کوي، کله الله هو وي، نه هو د الله نوم دی او نه الله هو د الله نوم دی، زمونږ د الله نوم الله دی. او د اخره ها باندې نه الټه پیښتا نه ورسره واوښتا. او عزتمند زمونږ رسول صلی الله علیه وسلم چې څنګه موږ ته د مانځه چل را خودلی دی او په هغې کې د رکات دننه دوه سجدې را خودلي، که څوک درې کوي نو هم غلطه کوي او که څوک یوه کوي نو هم غلطه کوي. د قشان د الله د یادولو چل موږ ته د الله رسول را خودلی دی. تاسو احادیثو ذخیره وګورئ، چرته به پکې داسې ونی دي چې صرف الله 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 دا ضربونه نبی علیه السلام یو صحابي ته یو امتی ته بطور ذکر ورخودلی، یا به دا فضیلت راغلی چې سبحان الله دا وینو د دې دا فایده ده، یا الحمد لله، یا الله اکبر، یا لا اله الا الله، یا داسې چې کوم دی نو نور اذکار مسنونه ذکر مفرده چرته نه په قرآن کې راغلی دی او نه په احادیث الرسول صلی الله علیه وسلم کې راغلی دی. او نن دغې باندې د جوماتونو ګونجونه اوچت شوي دي، چې کوم نبوي طریقې باندې آمین په زوره ویل دي، نو هغه خلکو یو عظیم جرم او ګناه ګڼلې ده. او حالان کې په خطبو کې چې کله دعا کېږي نو آمین ښه په زوره ویلی کېږي، منځون نه پسته چې کله اجتماعي دعا کېږي نو هغې کې آمین ښه په زوره ویلی کېږي، د جنازې نه پسته چې کومه دعا خلک کوي نو هغې کې آمین ښه په زوره ویلی کېږي. خو چې دې شپږو رکاتو کې جهري مونځ کې د الله د حبیب نه په صحیح اسانیدو سره را نقل سنت عمل دی چې د نبی علیه السلام ملګرو به کو، نبی علیه السلام به کو، آمین بیا په زوره باندې ولدالین پسې وایه آمین، نو دې باندې بیا خلک آگ بګوله شي، جګړې جوړی، جومات کې خلک مانځنه منع کوي او د مانځنې وباسي، بلکې بېدین او ګمراه هم ورته وایي. عزتمندو د دغې نه علاوه نور ډېر بدعات دي چې خلکو هغه په جوماتونو کې ځای کړی دي او سنن مبارکو له ځای نه ورکوي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم ښودل شوي علاماتو کې یوه علامه دا ده چې ناحق مړي بډیریږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایلو ویکثر الحرج، حرج بډیر شي. حرج تفصیل یې وکړو چې ناحق مړي دا حرج څه ته وایي. نو ویې فرمایل چې داسې خلق با وجل کیږي پنا حقا. یو روایت کې دسی الفاظ هم راغلی دي چې بعضی خلق با لګی کیږي او هغه به بعضی وجنی. خو سوال دی ځکه دا راځي چې آیا دا به کافر خلق راځي او مسلمانان به وجنی؟ دغه وجل به تی مرادی د کافر او د لاسه د مسلمان وجل کېدل دا خو زوړ قران کې را نقل تاریخ دی. دا اصحاب الاخدود واقعا تاسو لگا ورز مخ کی جمعی خطبہ کی اور ادلی وا دا سی پا اجتماعی شکل سرا دیر دیر مسلمانان ام مخ کی زمانے کی کافر و شیدان کری دی. اللہ آغا نمون عبرتم عالم تکر زولی و داغی تاریخی واقعا اللہ قرآن کی صورت بروج کے ہم راوڑے دا. ولیکن دی حدیث کی چکم ذکر دے دا سنن ابن ماجہ دا روایت تابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہونا معلومی گی چی لیسا بقتل المشرکین، دا مطلب نده چی گینی مشرکین بلگی کی گیا غب مسلمانان وجنی، ولیکن یقتل بعضکم بعضا، بعض استاسو مسلمانان بلگی کی گیا او بعض استاسو مسلمانان نور بوجنی. بیا تفصیل کئی حتی یقتل الرجل جارہو، تردی چی گاونڈی بلگی کی گیا او خپل گاونڈی بوجنی، وابن عمی او دا خپل ترزوی بوجنی، وذا قرابته او خپل رشتہ دار به وجنی. تاسو سوچو کئ د مسلمان د وینی دا غد بدن عزت او احترام الله سونه مقرر کړي. نبی علیہ السلام د لوی اختر په ورځ باندې د ذوالحجې په میاش کې او په حرم محترم کې خپل ملګرو نه پوښتنه وکړه، وای دا نننۍ ورځ کومه ورځ ده؟ صحابه کرام پدی خاموش شو چې را دا کم ورځ سینندا
د لوی اختر ورځ دا خو نبی علی السلام ته معلومه ده. نو چې موږ نه تبوس کوي دي کې به څه مطلب وي اخي غلی شو. نو یې تر دې چې ډېر وخت موږ غلي وو او غم څه نه وي نو زموږ دا خیال راغی چې ګینې بل نوم به وله یادی وی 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 چې آیا دا ورځ د لوی اختر نه ده؟ نو یې موږ ورته وی چې ولې نه ده یا رسول الله. وی بی وی چې دا کم خار دی؟ نو دې خار نوم مکه خو هغوی له نوم ورتلو. وی موږ غلی شو. نبی صلی الله علیه وسلم خاموشو تر دې چې وی وی چې دا مکه مکرمه نه ده. وی موږ وی چې ولې نه ده یا رسول الله. وی وی چې دا کمه میاشت ده؟ وی موږ غلی شو. نبی صلی الله علیه وسلم څه وخت پس وی چې دا ذی الحجې میاشت نه ده؟ موږ وی چې ولې نه یا رسول الله. وی موږ ته بیا وی چې یقینا ستاسو دا وینې ستاسو دا مالونه ستاسو دا عزتونه په یو بل باندې حرام دي. داسې حرام دي لکه څنګه چې د لوی اختر دا عظیمه ورځ محترمه ده، لکه څنګه چې د ذی الحجې دا میاشت د الله په بارګاه او کتاب کې محترمه ده، لکه څنګه چې د مکې مکرمې دا ښار محترم دی. دقه شان ستاسو وینې په یو بل باندې محترمې دي، عزتونه په یو بل باندې محترم دي. نو عزتمندو دې حدیث د سنن ابن ماجه کې دا معلومیږي چې نبی صلی الله علیه وسلم موږ په دې باندې خبرې چې ګوره د قیامت قریب دا علامات واقع کیږي، نو د دې علامات واقع کیدلو نه د حفاظتي تدابیرو اهتمام زموږ ستاسو ذمواري ده. الله دې موږ تاسو ټول په خپل حفاظت کې وساتي. الله دې زموږ ستاسو د هر قسم شر نه امن او حفاظت نصیب کی. دنیا آخرت تے اللہ زمان مستاسو خیر او برکت والا وگرزی. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. الحمد للہ وحده والصلاة والسلام على من لا نبی بعده، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. محترم ورونو دا مونږ تاسو چې کوم دین خپل کړی، دین د وحي، دین د قرآن کریم او د احادیث مبارکو چې دین اسلام ورته ویل کېدی شي، دا ډیر عظیم ترین او اوچت دین د دنیا دی او د دې حاملینو او خورونکو ناشرینو هر قسم مالی او جانی قربانۍ د دې د حفاظت او خورولو لپاره په هر زمانه کې ورکړی دي. خو عزتمندو دشمنان اسلام همیش دا غواړي چې څوکم د اسلام خدمات کوي د قرآن و سنت تعلیمات مخ په وړاندې بوزي او معاصره د قرآن و سنت په علوم منوره کوي رڼا کوي او د جهل او د دلالت دا تیارې تیرا ختمول بندول غواړي. نو هم د دغې شان ته کې ښایسته محسنان معاصري سره ظلم او جور باندې هغې خپل زور ازمایانې او منصوبه ازمایانې کوي او دا سلسله د ډېر پخوا راسي را روانه ده. الله عز وجل په قرآن کریم فرقان حمید کې ځنې ځای کې صراحت سره او ځنې ځای کې اشارات سره د انبیاء علیهم الصلاة والسلام د قتل تذکری کړی دي. په دنیا کې د وحی علوم چې کومو بندگانو د الله خواره کړی دي د ټولو نه اوچت مرتبه سره هغه انبیاء علیهم السلام چې هغې صرف د الله عز وجل د دین اشاعت د ژوند مقصد او غرض ګرځولی و او شب و روز خواری داغی دا الله دا وحی دا نافذولو عامولو قرولو لپاروا. خو لیکن حقیم چانه دی ماف کری. یهود پا مخ دزمک بانی دا سی قوم دی چې د دی پا بارک اللہ وی ففریقا کذبتم و فریقا تقتلون. پا کمدل دا انبیاء علیہ السلام چی دا دوی دا وجل و وست نده برسوی نواغی تی دروغ جنو نسبت کرده دی او چې کومو باندې وس د وجلو بر شوی دی نو د هغه د وجلو کمی نه دی کړی، هغې وجلی او شهید کړی دی. داسې واقعه هم راغلی ده حدیث کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي سورت آل عمران کې ابن جریر طبری او نورو مفسرینو دا
تفسیر کی دعایت تفسیر کی را نقل کرے واقعا دا چی دریس الویخ انبیاء علیہ السلام بنی اسرائیل دا ورز پسر کی شہیدان کرل او دا حقی پا دفاع کی بیا یوسل او یا حق پرست علماء پاسدل او قوم بانی ردو کچی و ظالمانو ولیم دادون عظیم ظلمو کو دا سی دا اللہ دا طرفنا وحی تعلیمات او پیغامات عامون کی بندگان محسینین دا معاصرے دا تاسو پا کم بے دردے و ظلم شہیدان کر نو دا ظالمان پاسدل او آغا یوسل او یا علماء ہم و پسی دا ورزی پا مازیگر کی شہیدان کر خلاکن یادو ساتی د دې دغه ظلم دی لدا نقصان ورک چې د هغه وخت نه رانی سلی تر اوسه قوم يهود د وحید علوم سره په دشمنی باندې پراته دي الا من ما شاء الله بازی نیم چرتا اکا دکا هغه به اسلام تر اغلی کنی نو د هغه وخت نه اوسه پورې د وحی علومنا مستفید کېدل او سعادت چې هغې سره د انسان دنیا خیسته شي آخرت خیسته شي قبر خیسته شي دغه الله دې ته نه دي په تقدیر کې ورکړي ولې ځکه چې د وحي حاملین شهیدان کړي دي نو عزتمندو چې کم قومونه په دنیا باندې اوس د هغې په اشارو یا د هغې په پیروکارۍ کې یا د هغې نقش اتارولو کې د هغې پیښې او تقلیدونه کوي او علماء حق وجني نو یاد ساتی دغه خلق بم الله نسلن در نسلن سنچ یهود دا وحی دا خیرون و برکات نا محروم و ساتل او دای تروس پوری ساتلی دی دق قشان بی اللہ محروم ساتی نسلن بعد نسلن زکر دا اللہ انتقام دے اللہ چکلا چابانی غزب نازل کی نو دا آغی غزب انجام داوی چی دق انسان اللہ تباہ و برباد کر نسلن امتباہ شور بسی نو عزت مندو منگ آغا قاتلان و ظالمان و مجرمین و توائیو چه کم ٹیم پا ٹیم دا قرآن و سنت خیستا دعیان خیستا معلمین مدرسین شہیدانی دادی یقینو کی کتاس و پورس کی ہزار ہزارم شہیدان کئی نو یقینو کئی چه دین دا اللہ مخکم چاند ختم کڑے ہو اسیم سو ختمولو وسا نلری نہ حق پا دیبانی دا دنیا نا ورکی گی اور نہ حق پرس پا دیبانی دا دنیا نا ختمی دلیشی او داد یو سو گھمان نکی چگنی را یو عالم دین شہید شو نگنی دا زلیل و رسوا شو نا بلکہ شہادت یو عظیم مقام و منقبت ہوئی چی اللہ عز و جل اخپل خاص و بندگان تور پر نصیب کئی یو لور رتبہ و شرف ہوئی چی اللہ خاص و خلق و لور کئی اغیط خوا اللہ شہادت ور نصیب کی لیکن تبایی خستا واقع شوا پا دی دا کت غواری چی دین دا اللہ با ختم کی حق با ختم کی نو کلیم نشی ختمولے انستا مخکنو پلرون نکونو آغا مخکنو کفارو ختم کردے چی فرعون گنتی زورور باچا اغا حق و حق پرس ختم نکڑے شل بلکی زانے پی دا اللہ پا عذاب پا دریاب لاؤکو سرد لخ کرو لارے نو دا تاریخ دنیا تا اللہ پریخے دے چی حق و حق پرس نشی ختم ہو لے نو عزت مندو دا پرونی واقع چی کما دا شیخ سردار ولی شہید رحمه اللہ رحمتا واسعا را پی خشوی دا دیر عظیم دردون کی واقع دا ہر ظالم چی دا کار کرے دے رب العالمین دے دا عالم دا پارا نمون عبرتو گرزائی رب العالمین دے دے طول دنیا دا پارا یہودا سی نشانے کی چا آئندہ نور دا غشان تکی ظالمان جابا برا دا غید پارا دا دا منکی دو یو سبب شی یا الہ العالمین دا وحی تارا لے گلی دا تی محافظی یا الہ العالمین چا سوک دا دی بیان و دعوت و تبلیغ و تعلیم قامی دا غیم تا حفاظت و نصرت کا خبل اعوان و نصرہ ور نصیب کا او انشاءاللہ دا منزن پستبا سنچ دا مشران و حکم و دا شورا علماء اہل الحدیث دا فضیلت الشیخ ابو عمر عبدالعزیز النورستانی حفظہ اللہ ورعا او دا نور سونا مشایخ کرام چی اغیس را پا دغی وند کی دی دا اگل طول دا یو حکم چی خپلو جماعتونو کبا دا جمعی دا منزن پستا پی انشاءاللہ دا غائبانا نماز جنازے احتمام کوئی نو انشاءاللہ منگو پی منزن پسی غائبانا نماز جنازہ ہم کو طول بول دعا گوارو ان للہ ما خذا وله ما اعطا وکل شئین عنده بأجل مسمى فاسبروا واحتسبوا اعظم اللہ اجركم وغفر لمیتكم واحسن عذابكم
بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني.